أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. صدق الله العظيم. सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 203। पदे आयत मुबारक के अल्लाह जल्ल शानुहु पस दीन चे अमाल द हज और द उम्रे सा अहकाम अल्लाह जल्ल शानुहु पतेरशो आयतों के बयान फरमायो। दे आयत करीमा के अल्लाह जल्ल शानुहु चिकम मकसद द हज न दे बल्कि द हर यो अमल का हज दे मुज दे दागी रूह और दागी मकसद और गरज वज़्कुरुल्लाह द अल्लाह याद द अल्लाह ज़िक्र द अल्लाह मोहब्बत द अल्लाह फरमा बरदारी हर हाल की दगा गरज दे व अक़िमिस्सलात लिज़िक्री मुगदा मुस्को दम द दीद पारा अल्लाह दे कबूल व मंजूर गर्जे चे अल्लाह याद दी पसड़ की हज को अल्लाह दी मंगो तासु तबिया बिया हज द बैतुल्लाह शरीफ उम्रा खाना काबी ज़ियारत द मदीने मुनव्वरी द मस्जिद नबवी नसीब व फरमाई द दी गरज और मकसद वज़्कुरुल्लाह। अगर कूचा जानान में फिर के सर मारा अगर कूचा जानान में फिर के सर मारा द जानान और द महबूब पकु सके के दिशी तासु मोहब्बत दागे मजमून न खबर ये अगर कूचा जानान में फिर के सिर मारा न देखा यार को घर बार को देखा तो क्या देखा। मक्का दी मुलीदा मदीना दी मुलीदा द अरफात अमल दे मौका मैना किम पातिशवे द जानान लारी कुसीदी हज खुसूसन द आशिकाना अमल दे बल्कि आशिकाना नमख के लाठी मजनूनाना अमल दे मंडे वहल दी पर सफ़ा की सद सफ़ा और द मरवा पर मिस की मंडे से लगे खुली वनी मंडे हुई कल मंडे ब्यास लोगों तीसी लेवनो कार ब्याची देनु घटी उली लेवनी खलक बगटन उली बगट रमी दे जमरात बगट विश्तरली टोल जदेनु मजनूनाना आशिकाना इंसान मुसलमान द अल्लाह पे इश्क की गोया लेवने भी कपड़े बीसती भी वो लेवनी कपड़े उगासी करना लेवनी वो कपड़ों एहतिमाम न करी सतर एहतिमाम करी कपड़े में बस अगर कूचे जानान में फिर के सिर मारा द जानान पला रखु सके कता अखपल सरजान लमात को अखपी जान ले जख्मी करी अगर जीदो अप मंडो तोड़ो न घर बार को देखा न देखा यार को द अल्लाह जिक्र द अल्लाह नूम द अल्लाह याद द अल्लाह मोहब्बत अगर नसीब नशो द अल्लाह दीदार नसीब नशो न देखा यार को घर बार को देखा तो क्या देखा बिल्डिंगों ने देखा आबादियाँ ने देखा दा गरज मकसद दखल यार और दखल महबूब और दखल महबूद और दखल वज़्कुरुल्लाह दा रूह दे द हज दा गरज वज़्कुरुल्लाह अल्लाह को याद करते रहो। फ़ी अय्याम मादूदात ख़ास तौर सरा कि दमिना का में रोज़ी दी मुज़दलिफ़ा के द अरफ़ात न वापस राशि मुज़दलिफ़ा के हुज्जाज किराम आगा शपौ की आगा खूब द मुज़दलिफ़े आगा खूब मख्य बडेर फ़न को जगह तश मैदान उस आबादियानी दी लेकिन इन महजियान साहिबान स्तड़ी हुई द ज़ान नहीं खबर बाज़ी वक्त के तखपल लिबास नम नहीं खबर हाँ द मुज़दलिफ़े आगा खूब
د مزدلفې هغه چې دی نو هغه آرام هغه په ژوند کې نشي کېدی. الله دې موږ تاسو ته نصیب کړي. سهار وختي دی بیا سیده خپل دشمن سره شیطان سره څه کوي ویشتل کوي او بیا چې دی نو قرباني کوي. دا 10 ذوالحج 11 ذوالحج په 10 ذوالحجه باندې طواف زیارت او دا ټول اعمال کپڑے او قرباني او حلق او قصر او کنه دا وشي. او بیا دغه 11 او 12 ذوالحج یعنی د حج د میاشتې 11 تاریخ او 12 تاریخ دا په مینا کې دی مقیم وي او دې کې مرکزی عمل چې دی هغه ویشتل د جمرات دي، جمره اولا وسطا او کبرا، جمره عقبه. نو دلته الله جل شانه فرمایي چې تاسو د الله د ذکر اهتمام کوئ، خاص طور سره په دې د شمیر یو څو ورځې دي، بیا به درته نه دا مقام نصیب کېږي، نه دا میدان به نه به دا ماحول وي. اهتمام وکړه او تکبیرات تشریق هم دي. بیا الله فرمایي فمن تعجل فی یومین، که یو شخص یو حاجی صاحب د ذوالحج په 12 تاریخ باندې د رمی وکړه د جمراتو، یعنی شیطانان یې وویشتل او دی وایي چې راځه زه هوټل ته مکې مکرمې ته ځم او هلته چې دی نو خپل تیاری کوم، لکه د مسقط او د عمان خلک هغوی نه ایساري چې په 12 تاریخ باندې شیطان وولي، بیا چې ګوري هغه باډرو کې بیا لګیا وي، هغه چې دی نو واپسي په هغوی باندې ډېره جلدي وي. نو که څوک 12 تاریخ د رمی جمرات نه بعد که د حج اعمال د مکمل کو او د زی واپس یا مکی ته راځي د ته اجازت ته. لیکن که څوک په 14 ذوالحج د ذوالحج په 14 تاریخ باندې زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت باندې که 14 ورځې ته حجي سے پاتې شو نو دی به جمرات رمی د جمرات کوي، یعنی شیاطین به ولي د طلوع الشمس نه مخکې کوشش وکړي چې د نور د راختو نه مخکې ځان د رمی نه فارغ کړي او د هغې نه بعد په 14 تاریخ باندې د مکې مکرمې ته راځي یا واپسي کوي، نو هم څه حرج نشته. خو مقصود دا دی چې لمن اتقى ومن تأخر فمن تعجل في يومين، چې څوک جلدی کوي 2 ورځې یعنی د ذوالحج په 12 تاریخ باندې د رمی جمرات نه بعد فلا اثم علیه، د باندې څه ګناه نشته دی، حاجي پوره شو. ومن تأخر که څوک یو ورځ پاتې شو په مینا کې 14 تاریخ ته پاتې شو، زموږ امام صاحب فرمایي د طلوع الشمس نه مخکې به رمی د جمرې کوي، دا بهتره خبره ده. فلا اثم علیه، بحثونه مباحثې مه کوئ که نه جي 12 تاریخ باندې حج پوره شو ځي واپس تنګول مه کوئ، بحث مباحثې مه کوئ که نه جي 14 تاریخ باندې څوک پاتې شو فلا اثم علیه، نو په دې باندې څه ګناه نشته چې دا څه له پاتې کېږي بد حج پوره شوی دی. لمن اتقى د هغه خلکو دپاره چې څوک د تقوا د حاصلولو کوشش کوي. په دې کې الله اشاره وکړه که 14 تاریخ ته پاتې شوې چې دی نو ښه خبره ده چې څومره خواږه زیاتېږي دومره خوږوالی زیاتېږي که نه جي، نو ښه ده پکې نور به دعاګانې ذکر او رمی د جمرات دا تا ته یو امتیازي عمل حاصل شو. لیکن یاد وساتئ واتقوا الله، د الله د تقوا اهتمام کوئ. مقصود د 12 تاریخ پورې پاتې کېدل یا 14 تاریخ باندې پاتې کېدل دا مقصود نه ده، دا څه اعمال دي د تقوا د حصول او د الله د ذکر د حصول دپاره چې کوم اصل غرض دی واتقوا الله، د الله نه تقوا او د الله خوف چې په زړه کې وي. چې حاجي صاحب واپس د اعمالو نه راشي چې د زړه د تقوا نه ډک وي، د ګناهونو نه د الله د نافرمانۍ نه څه کوي د چې د تقوا د مقام حاصل کړي وي، د الله د نافرمانۍ نه د حرامو نه ځان ساتي، د حرام معاملاتو نه ځان ساتي. مقصد څه دی؟ بیړ نه دی، مقصد څه د عرس او د میله نه ده، مقصد تقوا حاصلول دي د حج د عمل نه خصوصا او د هر یو عمل نه چې دی نو عموما. واعلموا دا یقین ساتئ انکم الیه تحشرون چې تاسو ټول به هغه طرف ته جمع کیږئ. واذکروا الله فی ایام معدودات، اور اللہ کو گنتی کے ان چند دنوں میں جب تم مینا میں مقیم ہو یاد کرتے رہو. فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ،
फिर जो शख्स 2 ही दिन में जल्दी चला जाए उस पर भी कोई गुनाह नहीं। वमन तअख्खर फला इस्म अलैहि, और जो शख्स 1 दिन बाद में जाए उस पर भी कोई गुनाह नहीं। लिमन इत्तक़ा, ये तफसील उसके लिए है जो तक़वा इख्तियार करे। वत्तक़ुल्लाह, और तुम सब तक़वा इख्तियार करो। वअलमू, और यकीन रखो, अन्नकुम इलैहि तुहशरून, कि तुम सबको उसी की तरफ ले जाकर जमा किया जाएगा। सदक़ल्लाह।